اند زمکه آبادی دا شیرین یارا زپتا آبادی ما سلامونه اندې که هلی در توای ما په دغه امید سره چې باران او سخت باران او سخت یخنی دغه به انجای کوئ خوند مزې به تیخلی او دغه لږو شیبو کې مې دغه راولیدي حضرجان د بهر کلي ووی زه بیا دغه باندې وروسته ورځو حضرجان ستا به په خیر راغلی جی جی خندا په ځای باندې زمونږ د خوبو درنو خبرې شریکې کړه بغیر بغیرونو عمران ډېر خوشحاله شي دغه باران کې چې خبره مونږ ته خپله مینه را وسپارله ستا ډېره زیاته مننه مننه تھینک یو ډېره ډېره زیاته شکریا یعنی بې انتها ډېره زیاته دا هم چې تا ته په وویلې چې باران د ځمکې وضعیت او شیرین یار زبتا بس ما ته په یو بل باندې ډېره باد یو ځکه چې ته نه ځه په مو چې زه نه مته په پیا باندې خپه دا مینه به نه کوله بالکل عمران په دې خیخنه کې په دې ښه باران کې خړډه کا کاسه بغیر د چترې ډکا کاسه څنګه سو ته هټ پات بالکل ډکه رل چې اول روډ دې الله دې له بجون کې دې ورته په دې ټک سفر کوي چې وګي بل ته دوه جړې کې بده چې وګي وګي د ځان دې خیال ساتي چې کورونه چې کچري په خصوصي تو کاږي دې لګي شانتي بازار باندې نظر واچي او کم اس کم کله چې سره پیسې نه وي خیر دې ما ته یو کمنټ اچھا د کاشي بالکل د چا کورونه چې کچري اغي نه راغواستې چا سره پیسې نه وي خیر دې ما ته وایي زما دمر الیکشن د ستور په وسی زبل د روډې کوم چې موسم ماته پدره کې حالات خراب دي دی اړین مزدوري چې کوم دا هغه هم نشته دي ځان نه پاره چې کوم دې د کورونو د بار په خصوصي توګه د کوټو کمرو د پاره یا د برنډې د پاره پلاستر کې چې کوم دې دا ډېر ضروري شي چې تاسو راوړې د خپل بچو کې اړو ساتي د خپل ځان په کې دې خیال ساتي ځکه چې د الله تعالی رحمت دې باران او زم دې زحمت په طرف باندې راوړې عمران ډېر خلک د مشکلاتو سره مخامخ شوي دي او الله دې خپل رحم وکړي او دا دعا وکړو بل ما ته ډېر زیاته دعا کوي10 January 1984 دا سلور دی اکلن درجان چې کوم دی ندی با دا سلور دی کال پرو کی په 10 جنوري باندې نو زم چې اوریدم کې ما ټکو کنه دا پروګرام تا دعا انا ها لګنه او بالکل سو کوم چې مش کوي نو موږ ته کمنټس کې ولګي خیر دې تاسو مینا تاسو اخلاص موږ ته پته ده موږ ته پټې دې سره باندې کوي او تاسو به شاته خیال کوي چې را خطر جن چې تر ماس چې نه چره کې منګه پرتی دي نو په دې چې موږ نو ریس خور نه کې صرف د خوراک نه علاوه او خوراک کې دې زیاته مزه کې عمران چا ولې روړې دي او سپورت چې کوم دې لکه چې په یې ګرم کو هغه په سیرو ستو اسکو د خیر موتل موتل ورته مې نه مشکو کنه په دې خلک یو غره دنیا خلک د اواز بډیر خیال ساتي ګوره د ټي وي د دنیا چې کوم دغه یغي د مخ ډیر خیال ساتي مونږ د دنیا زمونږ د واز دنیا فرق نه مونږ د واز د کریم ملګوا پودر ملګوا خدا واز خیال ساته کریم خورا پودر خورا په احتیاط سره د ګل پور زما برډې هم نه د ګل پور د ټبي پروګرام تاسو ټول د پته شغل د ټبي پروګرام چې کوم ټپما وري د نیمه شپه خبرې وایي او فره مزه هغه ورځ مونږ یاد کړه د جمرات پر ورځ باندې د جمرات پر ورځ باندې شپې اوله سونو دوه ورځې پورې ان شاء الله کې جوړو پکړې وا راتلونکي وېډي بس تاسو ته پر اړتیا به ترينه جوړو هغه ته پورې ما به پرلې اجازه ترکې